بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. فقال أخبرني عن الإسلام. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. حدیث جبریل دویمه حصہ ده. کله چې میلمه راغی وروستو به راځي چې د حضرت جبریل علیه صلات وسلام او نبی علیه السلام ته ډېر په ادب او ډېر په احترام باندې کېناستو او د نبی علیه صلات وسلام نه تپوسونه شروع کړل او ځان یې شاګرد فرض کو او د آداب و خیال خدا وساتو چې ووضع کفیه علی فخذیه اسند رکبتیه الی رکبتیه او نږدې کېناستو ځکه چې کله شاګرد استاز ته نږدې ناستي نو دا به ډېر څه یادوي چې لرې ناستي نو کله وانوري کله به خبره باندې پوه نه شي. د آداب و خیال یې وساتو. دا د طالب العلم آداب دي او صفات دي. په دې ځای کې جبریل علیه صلات وسلام د سوال و جواب نه کار اخیستی دی. د نبی علیه السلام نه سوال کوي او هغه ولې جواب ورکوي. دا ولې د سوال او د جوابو دا طریقه ولې هغوی خپله کړه ده؟ د هغې وجه دا ده دا کوم چې ورته موږ ټیچینګ میتډز وایو، ماډرن ټیچینګ میتډز، جدید طرق تدریس، چې سړی به خپل خبره څنګه کمونیکیټ کوي او څنګه به چاته رسوي، د هغه د ابلاغ طریقه به صحیح. نو مختلف طریقې دي. یو په هغې کې دی سوال و جواب، کوېسچن انسر، چې شاګرد تپوس کوي استاد جواب ورکوي. په دې کې خیر دا وي چې که استاز براه راست راشي او هغه تقریر شروع کړي، در شروع کړي، نو په دې کې اکثر شاګرد نه راایخېږي، ودی هغه ټول درس ختم شو، هغه ته پته مو نه لګي چې استاد څه وویلو. خو چې کله سوال و جواب سیشن یې او استاز ویله که دا خبره څنګه ده، نو که هغوی ته یاده وي نو جواب ولو ورکړي، هم ذهن کې خبره کیني. بالفرض که یاده نه وي نو هغوی متوجه شي چې څوک به یعنې کریکټ انسر به د چای، صحیح جواب به د چای، که څوک ورنه کړي نو بیا استاز هغې وضاحت وکړي. په دې طریقه باندې د شاګرد په ذهن کې دا خبره کینی. دا ماډرن ټیچینګ میتھډز کې او په جدید طرق التدریس کې دا یو بهترینه طریقه ده چې باید چې استاز د سوال جواب نه کار ولي. ټول عمر داسې به نه کوي چې بس دا به لګیا او دا به درس کوي. کله چې استاز د سوال جواب نه کار نه لي نو بیا اکثر شاګردان یې تر اخره پورې ودی او استاز سبق ختم کړي او د هغې نه بیا څه مناسب څوک جوړ هم نه شي، ښه سړی پکې جوړ نه شي، دارنګې په هغې کې ښه قابل سړی بیا پیدا نه شي. نو نبی علیه صلات وسلام نه تپوسونه کوي. تپوس یې څه وکړو؟ فقال اخبرني عن الاسلام. په دې ځای کې یو خبره کړې وه چې کله د خپل زنګونان کېښودل، لاسونه یې په پدونانو باندې کېښودل، ثم قال یا محمد اخبرني عن الاسلام. اے محمد صلی الله علیه وسلم ته ما د اسلام نه خبر که. یا محمد، دا جبریل علیه صلات وسلام راغلی دی او نبی علیه صلات وسلام ته یې ویل یا محمد. دی ولې وایو؟ په یا محمد ویلو خو پابندي ده. قرآن عظیم کې الله تعالی فرمایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم لا تجعلوا دعاء الرسول كدعاء بعضکم بعضا. دعاء الرسول اگر چې دی کې درې معنی دي، خو چې کله موږ په دې معنا باندې والو چې نسبت د مصدر موږ مفعول ته والو، لا تجعلوا دعاءکم الرسول، دا معنا شوه. یو خو دا چې نسبت دلته کې اضافت د مصدر فاعل ته وشي چې د نبی علیه السلام راولل تاسو ته، خو که نسبت د مصدر وشي مفعول ته نو دا معنا به شي لا تجعلوا دعاء الرسول، معنا تاسو پیغمبر ته آواز مه ګڼئ که دعاء بعضکم بعضا، څنګه چې یو بل ته آواز کوئ چې ای پلانیه یا زید عمر بکر یا محمد مه وایه، دی معنا ده. نو بیا خو نبی علیه صلات وسلام ته په آواز کولو باندې پابندي راغلی چې هغه په نوم باندې نه یاد، یا محمد به نه وي، دا خو بېادبي ده. نو جبریل علیه صلات وسلام څنګه دومره با ادبه شاګرد دی او په دې منځ کې بېادبي کړې ده. د دې جواب خو محدثینو دا کړی دی چې اصل کې جبریل علیه صلات وسلام شاګرد نه دی، جبریل علیه صلات وسلام معلم دی. دا خبرې نبی علیه صلات وسلام ته جبریل ښودلی دي، خو په دې وخت کې د خلکو د افادې په خاطر باندې جبریل علیه صلات وسلام ځان شاګرد جوړ کړی دی چې زه شاګرد یم. نور جبریل علیه صلات وسلام دا فرشته ده
او دا نبی علیه صلات وسلام ته یا محمد ویلی شي. کم قانون هغه چې پابندي ده چې نبی علیه صلات وسلام ته په نوم باندې تاسو آواز مه کوئ، نو دا پابندي زموږ په حق کې ده. موږ به نه وایو یا محمد بنو، موږ به څه وایو؟ یا رسول الله به وایو، یا حبیب الله به وایو، یا نبی الله به وایو، او یا محمد ویل دا پابندي ده. په دې وجه باندې زموږ د بعضې بریلیان صاحبان هغوی جماعتونو له چې ورشي یا څوک د دغې فرقې نه کم خلک متاثر نو په جماعت کې لیکلي یا الله یا محمد. یو خدا چې دا یا محمد که په دې نیت باندې سړی وایي چې نبی علیه السلام حاضر ناظر دی، خو بیا شرک دی. خو که په دې نیت نه وایي اسې یا محمد وایي، نو بیا د بده. لہذا یا محمد ویل نه دي ثابتو، یا رسول الله ویل پکار دی. پاتې شي جبریل علیه صلات وسلام، نو هغه د دې قاعدې نه مستثنا ځکه دی چې جبریل علیه صلات وسلام د دې عالم نه دی، د دې دنیا نه دی، هغه د بره دی، اسمانونو دی، او دا قانون هغه ته متوجه نه دی. دا معنا ده. تپوس اولنی کوي اخبرني عن الاسلام، ما د اسلام نه خبر کا. څنګه د اسلام نه مې خبر کا؟ مطلب دا دی چې بین لی حقیقت الاسلام، ما د اسلام په حقیقت باندې پوهه کا، ځکه چې د اسلام حقیقت معلومول ضروری دی. دا سوال ډیر ضروری دی، خاص کر نن سبا زموږ مسلمانانو لا، چې دا سوال هر یو انسان د خپل عالم نه وکړي چې ای عالم صاحب، ای مولوي صاحب، ما د اسلام په حقیقت باندې پوهه کړه چې اسلام څه ته وایي. زه خو ځان ته وایم چې انا المسلم، زه مسلمان یم. انا مسلم، زه مسلمان یم. آی مسلم، میں مسلمان ہوں، زه مسلمان یم. ښه نو ایز ا مسلم، بینګ ا مسلم، ستا څه ذمه داري دي؟ ته به څه کوې؟ ستا څه کارونه کول دي؟ ځکه چې کله یو سړی د اسلام په حقیقت باندې نه پوهېږي، نو دا په اسلام عمل نشي کولی. اول به سړی د اسلام په حقیقت باندې ځان پوهه کوي چې د اسلام څه حقیقت دی، او په هغه شي باندې به سړی عمل څنګه وکړي چې د هغې نه خبر نه دی. هغه مشهوره قصه ده که نه، چې ویل حافظ صاحب ته چا ویلي چې حافظ صاحب کیر خورې؟ وایي هغه ورته ویل چې کیر څه ته وایي؟ وایي چې داسې سپین شاني او خوږ شاني. نو حافظ صاحب خوږ هم نه و لیدلی، خوږ یې خو پېژاندو، خو رنګ یې نه و لیدلی سپین. ویل سپین څنګه یي؟ ویل یاره د سپین د بتې او د ایلۍ په شاني که نه. هغه ایلۍ هم نه و لیدلی، د ایلۍ نوم یې اورېدلی، خو سپینه ایلۍ نه و لیدلی، ځکه په سترګو باندې حافظ دی. ورته ویل چې یاره دا ایلۍ څه شی؟ دله اوس بله تشبیه نه ورتله، نو هغه دا لاس داسې کوږ کړی دی. او چې حافظ صاحب ته به دې باندې لاس کې د ایلۍ دقه شاني. نو هغه چې کله حافظ صاحب د هغه په لاس باندې لاس ښودلی دی، ویل تا خو ما ته ویل چې دا ډېر پوسي او دا خو دومره کلک دی دا لاس، دا څنګه ایلۍ ده؟ نو ګوره وجه دا وه چې دې حافظ صاحب ته د سپین رنګ په باره کې پته نه وه. حقیقت د سپین رنګ ورته نه معلوم چې سپین رنګ څه ته وایي. یعنی سپین رنګ مقابل د څه دی؟ د تور رنګ دی. نو تور رنګ څنګه یو سپین څنګه یي؟ نو چې چا تور او سپین لیدلی، نو هغه بیا منځ کې ډفرنس او فرق کولی شي. نو حافظ صاحب خو نه دی لیدلی. په دې بنیاد باندې حقیقت د یو شي پېژندل دا ډېر زیات ضروري دي. او بیا علماو لیکلی دي چې الاسلام لا یکفي فیه الانساب، انتصاب، نسبونه هم پکې کار نه ورکوي. لا یکفي فیه الانساب ولا الانتصاب. په اسلام کې نه نسبونه کار ورکوي، زه د پلاني زوی یم او د پلاني زوی یم. او بله دا چې ولا یکفي فیه الانتصاب، په دې کې انتصاب هم نشته، چاته نسبت کوي، چاته نسبت کول. نو نسبت کول یوازې اسلام ته نه دي پکار. زه مسلمان یم او ما ته پته نشته دی چې مونځ فرض دی که نه دی، زکات فرض دی که نه دی، حج فرض دی که نه دی. نو په دې بنیاد باندې هغه صحابه کرامو ته دا خبره ښیي چې تاسو د اسلام په حقیقت او د اسلام په روح باندې ځان پوهه کوي. نو رسول الله له جواب ورکړو، قال النبي صلی الله علیه وسلم الاسلام ان تشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. نبی علیه صلات وسلام ولا جواب ورکو، ویل د اسلام حقیقت واوره. نبی علیه صلات وسلام ته پته ده چې دا جبریل علیه صلات وسلام دی. رسول الله مبارک ته پته ده چې دا جبریل دی، راغلی دی، او زمانه د سوال او جواب په طرز باندې تعلیم غواړي چې صحابه کرامو ته یو بله طریقه باندې تعلیم ورکا. نو نبی علیه السلام جواب ورکړي، اسلام دا دی ان تشهد، چې د زړه نه ګواهي وکړي، ان د دې خبرې لا اله الا الله، نشته بل حق معبود سوا د الله نه. لا اله بحق الا الله، دا معنا ده. لا اله بحق الا الله، لا نفي جنس دی. لا اله نشته بل معبود حق الا الله سوا د الله نه. نو معبودي الهه باطله خو ډېر زیات، خو حق معبود نشته. وان محمدا رسول الله، یقینا محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی. دا اولنۍ خبره ده چې سړی په اسلام کې داخلیږي. د اسلام حقیقت دا دی چې د زړه نه به سړی ګواهي ورکوي چې الله
نه بغیر بل حق معبود نشته او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله تعالی رسول دی. او دویم وتقیم الصلاة، بله چې مونځ به قایموي. او د الفاظو معنا کومه وتؤتي الزکات، زکات به ورکوي. وتصوم رمضان، څلورم نمبر زکات د رمضان روجې به نیسي. پنځم نمبر وتحج البیت، او د بیت الله حج به کوي. ان استطعت الیه سبیل، که ستا طاقت دې ته ارکان خمسه وایي. ارکان خمسه د اسلام دا د زړه د اعتقاد سره، د زړه د اعتقاد سره ادا کول د ایمان او اسلام ویل کېږي. په دې حدیث کې نبی علیه الصلاة والسلام د اسلام وضاحت چې وکړو، ویل اسلام پنځو خبرو ته وایي. څه ته وایي؟ شهادتین، منځ، روجه، زکات او حج. پنځه خبرې دي. سوال لازي چې په اسلام کې دا پنځه خبرې دي، دا ټول اسلام دی؟ نو جواب دا دی چې نه، دا ټول اسلام نه دی، بلکې دا ارکان د اسلام دي. په دې خبر ځان پوهول غواړي چې دا ټول اسلام نه دی، بلکې دا د اسلام هغه غټ غټ پیلرز دي. پیلرز اف اسلام، د اسلام غټې غټې ستنې دي. ځکه اسلام خو ډېر وسیع دی، ډېر کلاو پراخه دی. په دې وجه باندې د دې پنځو نه زیات واجبات دي، مستحبات دي، ترک المحرمات دي، ترک المکروهات دي. یعنی څه کارونه هغه واجب دي، څه کارونه مستحب دي، څه کارونه هغه حرام دي، د هغې نه ځان ساتل غواړي، څه کارونه مکروه دي، د هغې نه ځان ساتل غواړي. د دې ټولو کمبینیشن ته، د ټولو د مجموعې ته اسلام وایي. دا یې معنا ده. لکه یو حدیث کې داسې راغلی دی: المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده. مسلمان هغه دی چې بل مسلمان د لاس او د ژبې د ضرر نه محفوظ وي. یو کې خدا راغلی دی. په دې وجه باندې اسلام څه ته ویل کېږي؟ اسلام خپله معنا تابعداري ده، او تابعداري دې ته وایي چې امتثال الاوامر واجتناب النواهي. دې ته اسلام وایي، دې ته مؤمن وایي چې الله رب العالمین ورته کوم حکمونه کړي دي هغه منل، امتثال الاوامر، او اجتناب النواهي چې الله د څه نه منع کړی د هغې نه ځان منع کول. دې ته اسلام وایي، اسلام تابعداري. په دې وجه باندې دې پنځو ته د اسلام ارکان وایي. څنګه چې په حدیث د حضرت عبدالله ابن عمر کې راغلی دی: بني الاسلام علی خمس. د اسلام بنا په پنځو ستنو د پاسه شوې ده. د دې پنځو خبرو حیثیت د پنځو ستنو دی. به طور مثال لیټ سپوز دا زمونږ یو آفس دی، زمونږ روم دی، دفتر دی. نو په دې کې پنځه ستنې، یو په هغه ګوټ کې، یو په دې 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 منځ کې یو پیلر غټ. لکه یو حدیث کې راغلی: الصلاة عماد الدین. خاص کر دا که تاسو ودونو لتلی یو په دې شامیانۍ، تاسو دا کوم غوټه شامیانۍ لیدلی، په دې منځ کې غټ پیلر لګېدلی، او غاړو ته بیا قناتونه لګېدلي، یو ځای کې ستنده، بل ځای کې ستنده، بل ځای کې ستنده، بل ځای کې ستنده. دا مین پیلر دا مونځ دی. او څلور چې دي هغه غیر چاپېره څلور نور د دې ستنې دي. د دې مطلب چېرته هم دا نه دی چې څلور دا پنځه ستنې خلک ولګوي نو خبره ختمه شي. یعنې کله چې سړی پنځه دیواله وکړي که نه، څلور دیواله وکړي او په منځ کې بیم ورکړي، نو څلور دیواله شول او په منځ کې یو بیم شو. نو چا دې کور له کډه چېرته راوړې ده؟ نه ده راوړی. راوړله ریحانه؟ نه ده راوړې وله کډه چېرته. دا کور داسې وکړي چې د دې د پاسه بیا چت واچوي. چت چې کله د دې پیلرو د پاسه او د دیوالونو د پاسه چت واچوي، نو بیا هم هغې له نه راځي. بیا وله څه کوي؟ بیا د بجلۍ غم وله کوي. د بجلۍ نه پس بیا هم نه راځي، بیا د دروازو غم ورله کوي. د هغې نه پس وله بیا هم نه راځي، بیا د دیوال له بلستر کوي. بیا ول هم نه راځي د څو پورې چې بیا لاندې ټایل نه یې لګولی او ماربل یې نه یې لګولی او فرشه نه یې کړی، واشروم پکې جوړ کړي، بیا وله رنګ روغن وکړي، بیا وله کارپېټ والي، بیا به کې پکي مکي ولګوي. نو په آخر کې بیا راشي. دقه مثال اسلام دی. خو دومره ده چې دا غټ غټ دیوالونه، دا پنځه دیواله بنیادي ضرورت دی چې دا اول پیدا شي. په دې وجه موږ یو ډېر مسکنسپشن دی او موږ ته مس انډرسټینډینګ به ورته موږ ووایو. انتهایی درجې زموږ عام مسلمانان په دې خبره نه پوهیږي، د اسلام په حقیقت نه دي خبر چې اسلام څه ته وایي. نو کوم خلک چې بس منځونو شوقیان یاره وایي بس منځ کوه، بس دا اسلام دی، سړی په خپل خبره کې سملي. څوک چې د زکات مالداره خلک وي زکات ورکوه، بس دغه اسلام دی. څوک چې تکړه یو حج ته تلی شي، بس حجونه له ټول عمر ځي، عمرو له ځي، مجاهدین جهاد کوي، او دې ته عین اسلام وایي. دا خبره انتهایی غلط تصور د اسلام دی. دا د اسلام پیلرز دي، د اسلام ستنې دي، ستنې اعمدة الاسلام دي. دا د اسلام ستنې دي، د اسلام دیوالونه دي. اوس چې کله دا دیوالونه ودرېدل نو اسلام به پې د پاسه ږدو، اسلام به پې د پاسه ږدو. معلومه دا شوه چې موږ د اوسو پورې اسلام له پېژندلی هم نه دی. موږ د اقامت دین خبره کوو په دې وطن کې. موږ غواړو چې اسلام او دین قایمول پکار دي. نو ډېر خلک زموږ د دې تصور سره هغوی اپوزیټ دي، زموږ د دې تصور مخالف دي،
او هغوی وایي چې په اسلام کې د دین غلبه نشته دی. موږ وایو چې نه، دا وایي چې دا 5 ارکان دي، بس دا اسلام دی. موږ دا خبره کوو چې دا به اول ودرو، د دې د پاسه به موږ اوس دین د پاسه ږدو، نو هغه دین سره دین د غلبه ده. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون وكفى بالله شهيدا. دا 3 قسمه ایتونه راغلي دي. لهذا اقامت دین فرض دی. بعضې خلک وایي چې دین اقامت دین فرض ځکه نه دی چې فرض خو دا 5 راغلي دي، دا 5 فرایض دي، نو اقامت دین خو پکې نشته. نو جواب دا دی چې که سړی اودس ته فرض وایي، ریحان مولوي صاحب اودس ته فرض خلک وایي، دا اودس د څه لپاره خلک کوي؟ د مونځ دپاره کوي. اوس یو سړی اودس کړی دی، اوس ته ګرځي مونځ نه کوي، دا څه وایي چې ما خو فرض ادا کړی دي. موږ ورته وایو صاحبه دا 5 ستنې چې دا کله پوره کړلې وه، زستنو د پاسه آبادي ښودل غواړي، هغې ته اقامت دین وي. دا دین غالب کا. عدالت کې هم چې دیني، په پارلیمنټ کې هم دیني، په سینټ کې هم دیني، په سیشن کورټ کې هم دیني، په سیول کورټ کې هم دیني، په هائی کورټ کې هم دیني، په سپریم کورټ کې هم دیني، په عامله کې هم دیني، او دارنګې زمونږ په نیب کې هم زمونږ دیني، په جماعت کې هم دیني، په کچرۍ کې هم دیني، په عدالت کې او په هر ځای کې دین او دین دې ته ویل کېږي. الاسلام یعلو ولا یعلى علیه. اسلام به غالب وي، د اسلام د پاسه غالب کېدی نشي. په دې وجه باندې که څوک دا تصور وایي چې اسلام صرف د 5 خبرو ته ویل کېږي، صرف 5 خبرو ته، نو په دې کې خو جهاد نشته. حالا کې جهاد ذروة سنام الاسلام، د اسلام د قب سکه د سکه جهاد په باره کې الله امر کړی قاتلو فی سبیل الله. امر د وجوب د پر راځي. څنګه چې تاسو په نور الانوار کې او په حسامی کې او په شاشي کې او په دې کتابونو کې وایي چې د امر 14 معنی دي، او د امر چې کوم موجب دی مطلق، دا د وجوب د پر راځي. دا د کوم ځای نه دا خبره موږ معلومه کړه چې امر د وجوب د پر راځي؟ دا د قرآن مجید نه مې یاده کړله. څنګه چې شیطان سجده ونه لګول، الله تعالی ورته وایي ما منعک الا تسجد اذ امرتک، ما منعک الا تسجد اذ امرتک، چې ما درته کله امر وکړو تا ولې سجده ونه لګوله؟ په تا سجده فرض وه. دقه ځای نه معلومیږي دا چې مامور به امر چې کله مامور به ثابت کی، نو په هغې عمل کول بیا واجب دي. په دې بنیاد باندې جهاد پکې نشته دی. دې نه علاوه ډېرې خبرې داسې دي فلحال په دې کې نشته. نو دې ته موږ پلرز اف اسلام وایو. دا خبر ما په تفصیل په دې وجه باندې وکړله، زموږ ذهن کې دا خبره کینی، موږ ذهن کې دا خبره کینی. نو دا ارکان اسلام دي. په دې ارکان اسلام کې لومبی رکن څه دی؟ لومبی رکن دی شهادت الله اله الا الله وان محمد رسول الله. په دې خبر ځان پوهول غواړي چې دا لومبی رکن په دې کې 2 جملې دي. شهادتین په دې کې 2 جملې دي، یو دی لا اله الا الله، یو دی محمد رسول الله. د دې نه معلومه دا شوه که یو سړی ووایي چې لا اله الا الله او د محمد رسول الله نه انکار وکړي، نو شهادت نه دی کمپلیټ، شهادت نه دی مکمل. که یو سړی محمد رسول الله ووایي او لا اله الا الله اعتراف ونه کړي، نو د شهادت دله فایده نه ورکوي بیا د رسالت. لهذا الله ر توحید گواهی هم ورکول او د نبی علیه السلام د رسالت گواهی هم ورکول. دا چې کله شریک شنو دې ته ویل کېږي رکن اول. په دې غرض باندې نن سبا په دې خبره باندې ځان پوهول غواړي کوم چې زموږ په دې وطن کې 2 قسمه کسان دي، او د هغې نه خلک دا تعلیم یافته خلک ته ډېر زیات متاثر دي. دغه تعلیم یافته ته زه تعلیم یافته وایم، دا اړو ایجوکیټډ نه دي. ایجوکیټډ څنګه دي؟ یو په دې وخت کې انجینیر محمد علی مرزا یو ګستاخ دی، او یو جاوید غامدي صاحب دی. نو د هغوی فالورز ډېر زیات دي، د لکونو په تعداد کې، نو بلکې د میلیونز په تعداد کې د هغوی فالورز دي. نو غامدي صاحب یو خبره کړې ده، او هغه دا وایي چې یاره یهود و نصواره دا به جنت ته ځي. څنګه جنت ته به ځي؟ نو هغه ناشنا غوندې فرق کوي چې اصل کې 3 قسم انسانان دي. یو مسلمانان دي، یو غیر مسلم دي، او یو کافر دي. نو هغه د یهود و نصواره په غیر مسلم کې اچي، او کافر هغه چاته وایي چې الله رسول بیخي نه مني، او مسلمانان هغه چاته وایي چې الله رسول مني. منګه وایو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کافة للناس ته راغلی دی. انی رسول الله الیکم جمیعا ایها الناس، انی رسول الله الیکم جمیعا. ای انسانانو زه تاسو ټولو ته پیغمبر را لېږلی یم، ټولو ته. ولې یا ایها الناس، انسان خو څنګه چې علما یا د انس نه دی، انس ویلی کېږي څه ته؟ محبت ته. نو انسان په زړه کې به محبت وي، او یا د نسیان نه دی چې دنه به خبر هېرېږي. نو دا 2 کم صفت چې کم کامن صفتونه دي که نه، دا په یهودي کې هم دي، په عیسائی کې هم دي، په مسلمان کې هم دي، کافر کې هم دي. نو یا ایها الناس خو ټول انسانیت، ټول هیومن بینګ چې دی هغه الله تعالی ټارګټ کړی دی، او الله تعالی هغه مخاطب کړی دی. ای انسانانو، که یهودي، که عیسائی، که مسلمان، که کافر، انی رسول الله الیکم جمیعا، زه تاسو ټول ته پیغمبر را لېږلی یم.
وما ارسلناک الا کافة للناس، موږ ټول انسانیت ته پیغمبر را لېږلی، نو ټول انسانیت به د دوانو خبرو اعتراف کوي، لا اله الا الله به هم مني او محمد رسول الله به هم مني. نو که دا دواړه یې ومنل دا مؤمن دی، بیا به مسلمان دی. که یې نه منل دا مسلمان نشي کېدلی. لومبی رکن دا دی. او دویم نمبر پسې بیا څه شی دی؟ دویم نمبر پسې بیا منځ دی، منځ وتقیم الصلاة. البته په دې ځای کې یو خبره ده چې دا لا اله الا الله محمد رسول الله په دې کې لږه خبره بیا هم کوم، دا خبره ډېره ضروري ده، موږ د مسلمانانو په دې باندې پوه شي. چا چې لا اله الا الله محمد رسول الله وویل نو حدیث کې راځي من قال لا اله الا الله دخل الجنه. چا چې کلمه ویلې دا به جنت ته ځي. په دې بنیاد باندې درې خبرې ضروري دي، درې خبرې، او دا درې خبرې یادول غواړي. یو خبره دا ده د دې دوانو شهادتینو گواہی ورکول تلفظ باللسان، په ژبه باندې ویل. یعنی ایک انسان تب تک مسلمان نہیں بن سکتا جب تک وہ اپنے زبان سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے الفاظ نہ بولے، نہ کہیں کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ په خوله باندې وی. یعنی کوئی انسان ان سے یہ الفاظ سنے دا تی واوري چې د زما په مخ کې کلمه ویلې وه، نو دا بیا اولنی شرط دا چې دا به تلفظ کې اقرار باللسان ورته موږ وایو. په دې وجه باندې که چېرته موږ د چا د خولې نه دا کلمه نه ده اورېدلې موږ هغه ته مسلمان نشو ویلی. که سبا مړ شي د مسلمان په دیره کې به نه ښخېږي، که سبا مړ شي مسلمان به جنازه نه کېږي، کفن به ورته نه میلاویږي، غسل به ورته نه میلاویږي، د مسلمان په دیره کې به نه ښخېږي، هغسې به د مسلمان جنې نکاح نه کېږي. پاتې شو دا چې بیلپرس که د زړه مؤمن دی الله ته پته ده، خو په ظاهر کې د اسلام احکام به په دې باندې د هغې اجرا به نه کېږي. ځکه اول نمبر د څه شی دی؟ تلفظ باللسان دی، د شهادتینو تلفظ بالشهادتین اول نمبر. دویم نمبر خبر ده چې دا څه دی؟ په زړه باندې به یې مني، تصدیق قلبي. یعنی څنګه چې حدیث راځي چې من مات هو یعلم انه لا اله الا الله، حدیث د عثمان ابن عفان د مشکات کتاب الایمان کې، یو سړی مړ شو په دې پوهېدو دی ایمان چې لا اله الا الله، نو الله دا جنتي دی بیا. نو اول نمبر خبر اقرار باللسان، دویم نمبر خبر بیا څه شی دی؟ تصدیق بالجنان، تصدیق بالقلب، چې په زړه باندې به تصدیق کوي. نو اول سړی مسلمانېږي، اسلام دایرې ته راځي، نو په ژبه باندې به دا کلمه وایي. بیا به په زړه باندې 100% دا ومني چې او زه الله منم، زما اله دی، محمد رسول الله خاتم النبیین دی. دوه خبرې شولې. نو ډېر خلک وایي بس دغه ایمان دی، نو الله منم په خولې مې یم او نو چې څه کوم هغه به کومه نه جي. دریم نمبر خبره ورسره بل ډېره ضروري ده، هغې ته ویلی کېږي التزام الانقیاد. التزام الانقیاد څه ته وایي؟ التزام الانقیاد دې ته ویلی کېږي چې سړی به په ځان لازم کړي چې زه یې وسو منم ده، انقیاد په ما لازم دی، زه به اوس به دا اوبه کومه، اوس به دا کار کومه زه. نور خو وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم، زړی منو انکار یې بیا هم وکړو. انکار څه ته وایي؟ یعنی عملا به په اسلام باندې عمل پیرایي. دیو جو حدیث کې راځي من ترک صلات متعمدا فقط کفر، چا خزن مونځ پرېښودو کافر دی. نو ده خو کلمه هم ویلې ده، تصدیق هم دی. معلومه ده شه التزام الانقیاد. کله چې سړی مؤمن شو نو دا به اوس په ځان لازم کړي زه به د الله حکمونه منم. اوس یو سړی د هغه مني چې الله تعالی شته، بالکل عقیده ده او په ژبه باندې هم ویلو، خو هغه د الله تعالی خبرو منلو ته تیار نه دی، مؤمن نشي کېدلی. دلیل یې څه دی؟ دلیل هغه واقعه ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه تره دی او د هغه د تره نوم دی ابو طالب. ابو طالب. نو ابو طالب چې کله وفات کېدو نبی علیه صلات وسلام یې خواله راغلی و. څنګه یې خواله راغلی و؟ وفات کېدو نبی علیه السلام یې خواله راغلی، ورته ویل تره کلمه راته ووایه. دغه خواته ابو جهل ناست دی، یو سره بل کس ناست دی. نو هغه چې کله د خپل ملګرو ته وګوري نو او ورته وایي چې ګوره کلمه ونه وایي، سبا به ګوره جنکۍ شعرونه وایي او کنځلې به درته کوي، کنځلې پیغور، او جنکۍ به وایي چې ابو طالب د اور نه ویرېدو. چې نبی علیه السلام ته یې وکتل ویل تره کلمه ووایه او جهنم په اور مې سود نه کېږي. خو هغه په آخر کې څو اشعار ویل ولقد علمت بأن دین محمد من خیر ادیان البریة دینا. ولقد علمت بأن دین محمد، واو د تاکید شو، لام د تاکید دی، قدم تاکید دی، فعل ماضیم تاکید دی، انم تاکید دی. پنځه تاکید په کلام کې شول. د بلاغت طالبان په دې پوهېږي. پنځه تاکید، کلام مؤکد په پنځو خبرو باندې. یقینا قسم دی، قسم دی، یقینا زه پوهېږم بأن دین محمد چې بېشکه دین د محمد صلی الله علیه وسلم من خیر ادیان البریة دینا، په مخ د ځمکه کې د ټول نه غوره دین د نبی علیه السلام دی. اقرار یې مو کو او منې هم. پنځه تاکیده. اوس وایي لولا الملامة او حذار مثبة لرأیتنی سمحا بذاک مبینا. لولا الملامة او حذار مثبة،
که ملامتیا نه وی د دې دوو ملګرو او هزاره مثبت یا د جنکو د کنځلو یره زما سره نه وی لرأیتنی سمحا بذاک مبینا تا به لیدلی وی چې ما په دې دین باندې سم سخاوت کوو. ګوره معترف دی د زړه نه چې رسول الله د الله تعالی استازی دی، د پیغمبر دین د ټول غوره دین دی، خود د دې باوجود هغه څه کار وکړو، هغه التزام والانقیاد ونه کړو. په دې وجه باندې ګوره زه دا خبره هغه خپل مسلمانانو وروڼو ته کومه چې تشه کلمې ویلې ده او په جومات کې چا په ټول کال کې ونه لیدل، د اختر په منځ کې چا ونه لیدو، د جنازې په منځ کې چا ونه لیدو، دا څنګه مؤمن دی؟ شراب سکي، سګرټ سکي، چرسونه سکي، نسوارې کوي، زناګانې کوي، غلاګانې کوي، بدعملیانې کوي. اړو دین ته دا وزګار نه دی، نه ګوره دا مؤمن نشي کېدلی. اگر چې موږ تر حق نه دی حاصل چې داسې کس موږ ته مړ کړو، وجلو حق زموږ سره نشته، خو دا مسلمان نشي کېدلی. نو دا لومبۍ خبر ما په تفصیل باندې وکړله چې شهادت ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. او دویم سره وتقیم الصلاة، دویم نمبر بیا دا دی وتقیم الصلاة، بل دا چې ته به مونځ قایمې. رکن ثانی دی اقامت الصلاة، مونځ قایمول. دلته نه دی ویلی چې وان تصلي مونځ به کوې، وایي ان تقیم الصلاة، مونځ به قایمې. د مونځ قایمولو معنا څه ده؟ د مونځ قایمولو معنا دا ده چې مونځ به اول خو په مونځ باندې عقیده ساتي چې مونځ فرض دی، دویم نمبر بیا مونځ به کې، دریم نمبر مونځ به بیا پوره کې، څلورم نمبر مونځ به همیشه کې، پنځم نمبر د هغې د شرایطو د ارکانو خیال به ساتي، شپږم نمبر د هغې د مستحباتو د آدابو خیال به ساتي، اووم نمبر د هغې د اوقاتو خیال به ساتي، او اتم نمبر په اول وخت کې کول، په غوره وخت کې کول، دا اقامت الصلاة دی. او نهم نمبر په جمع باندې کول، په جمع باندې کول، دا هغه د اقامت الصلاة دی. اقامت الصلاة په دې طریقه باندې مونږ سړی کوي. ان تقیم الصلاة، د خپلې خوښې به نه وي چې کله کوم او کله نه کومه، او کله وختي کوم کله ناوخته کومه. حدیث کې راځي چې سړی کله د مازدیګرې ناست دی او ناوخته وي چې ورې اوس مونځ کومه، اوس مونځ کومه، حتی اسپرت الشمس. نبي علیه السلام تلک صلاة المنافقین، منافقانو مونځ دی. په دې بنیاد باندې د مونځ په باره کې ډېر سخت وعیدات دي د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم چې من ترک صلاة متعمدا فقد کفر، چا چې مونځ قصدن پرېښودو کافر دی. لہذا مونځ ته به ډېر توجه کړو، ډېر غټ سستي راغله. او خاص کر د ماسخوتنې او د ساري مونځ باره کې رسول الله فرمایي دا د منافقانو طریقه ده چې د ماسخوتنې مونځ او د ساري مونځ به پې ګراني. دې دوه مونځونو ته ډېره توجه پکار ده. او مونځ وجل دې ته و چې سړی د وخت مستحب نه واړی او غیر مستحب ته ورسي. مونځ وجل نه دی پکار، مونځ به سړی په ښه طریقه باندې کوي. من ترک صلاة متعمدا فقد کفر، چا چې قصدن مونځ پرېښودو کافر کېږي په دې باندې. امام احمد ابن حنبل بس مرتد شو، چې مرتد دی نو مړی کا. امام شافعي مالک وي مرتد نه دی، خو حد یې دا دی چې دا څه کا مړ کا. امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي جیل ته بوده چې کله به مونځ راووښتو بیا به راځي. دومره سخته خبره ده. وایي ان تقیم الصلاة، نو مونځ په اول وخت کې کول. او حدیث کې راځي قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، هغه مسلمان کامیاب دی چې په مونځ کې عاجزي کوي. لہذا کامیابی په مونځ باندې ده، کامیابی په مونځ باندې ده. یو سړی ډېر زیات نور اعمال کوي خو مونځ یې کمزوری دی، دا کامیابی انسان دی. قد افلح المؤمنون، قدم تاکید دی، افلحا ماضي د بل تاکید دی. قد افلح المؤمنون، یقینا مسلمانان کامیاب دي. کم الذين في صلاتهم خاشعون، چې مونځ هم کوي په عاجزۍ باندې هم کوي. لہذا مونځ په دې باندې موږ به ځان خلاصو، ځان به ته نه خلاصو بلکې ځان په دې باندې خلاصو. او بل دا لسم نمبر دا چې دا جمع بیا په جمعات کې کوو. لس خبرې په اقامت الصلاة کې راځي. حدیث کې راځي من سمع النداء فلم يجب فلا صلاة له الا من عذر، چا چې اذان واورېدو او بیا هم جمعات ته نه تلو دا په کور کې لمونځ نه کېږي. لا صلاة لجار المسجد الا في المسجد، په جمعات کې دا مونځ کول دي. دوه شو. او دریم نمبر څه دی؟ دریم رکن دی وتؤتي الزکاة، زکات ورکول. ایتاو زکات دا د الله تعالی حق دی. او وفي اموالهم حق للسائل والمحروم، قرآن کې الله فرمایي په مالونو کې د سائل محروم حق دی باقی ده. والذین فی اموالهم حق معلوم للسائل والمحروم، قرآن عظیم معارج کې راغلی دی. زکات فرض دی او څوک چې زکات نه انکار وکړي دا مسلمان نشي کېدلی. یو زکات نه منل دی، یو نه ورکول دی. نه منل کفر دی، نه ورکول دا ګناه ده. د ابوبکر صدیق په زمانه کې یو قبیله واغې د زکات د ورکول نه انکار کړو. ابوبکر صدیق راغی ویل زه به والله په د هغې چا سره به جهاد کوم چې من فرق بین صلات او زکات، څوک د مونځ او زکات منځ کې فرق کوي جنګ به سره کوم. حتی لو منعوني عقالا یا عناقا، که زمانې هغه پړی م پټ کو چې په هغې باندې اوښ تړي، یا هغه جونګې هغه بچی رانه پټ کو چې هغه د اوښ شوی دی او د حساب نه بار کو، نو زه به د خلاف جنګ کوم. نن سبا که زما د اواز چېرته راوتې ملګري د دیر د علاقې یم یا د نور علاقو مالداره خلک اوري، راځئ چې موږ ځان سره محاسبه وکړو.
حساب کتاب د ځان سره وکړه. زکات فرض دی. 7.5 تولې سره زر یا د هغې مقدار کې چا سره نقدي وي په هغه باندې زکات فرض دی. ریشو د زکات د 1:40 په 40 روپیو کې 1 روپۍ، په سل کې 2.5، په زر کې 2.5 په لاک کې 2.5 زره، په کروڑ کې 2.5 لکه، په ارب کې 2.5 کروڑه، په کرب کې 2.5 اربه. په دې طریقه باندې زکات ورکول دي. چاندي 52 تولې، د چا سره اوښاني 25 اوښانو کې اوښ به ورکوي، د چا سره غواګانې وي په 30 کې به یو ورکوي، چا سره ګډې بیزې وي په 40 کې به یو ورکوي. دا طریقه د زکات. د ټول به دا خپل نصاب ته ګورو. طریقې دا چې کال پې تیر شي او نصاب ته رسېدلی دا به زکات د هغې نه ورکوي. او نبي علیه السلام فرمایي په الله مې دې قسم چې زکات د چا مال کمی نو بلکې زیاتې برکت پکې اچوي. زه وایم دې مالدارو خلکو ته چې دا زکات ورکوئ، زکات ورکوئ. او که په صحیح طریقه باندې زمونږ د مسلمانانو ورونو زکات ورکول شروع کړل نو انشاءالله تعالی چې چېرته به یو غریب نه پاتې کېږي، څوک نه ورکوي. نو دا شو. او 4 نمبر دی وتصوم رمضان. صوم شهر رمضان په هر کال کې شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن فمن شهد منكم شهر فليصمه. نو په کال کې د رمضان روزې نیول. البته په هغې کې بیا دا دی سړی ډېر زیات بوډا دی، بیمار دی، دغه د روغېدو امید نشته، فدیه هم بیا ورکولی شي. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. نور روزه فرض ده. او نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي که یو سړی قضا روزه وخوړله بیا ټول عمر روزې نیول د هغې ثواب نشي پوره کولی. لهذا د رمضان روزې نیول. او 5 نمبر رکن دی وتحج البیت من استطاعت الیه سبیلا. او 5 نمبر بیا هغه دی ورسره چې وتحج البیت ان استطاعت الیه سبیلا. د بیت الله حج به کوې که ستا هغې ته د لارې طاقت و. تحج البیت حج څه ته ویلی کېږي؟ حج په لغت کې ارادې ته وایي. او شریعت کې ویلی کېږي څه ته؟ قصد البیت الحرام لاداء مناسک الحج. چې د الله رب العالمین د کور اراده کول چې د حج مناسک هلته ادا کړي. په دې بنیاد باندې حج فرض دی. او حج دا د الله رب العالمین د طرف نه په مالدار مسلمانانو باندې فرض دی. ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه وللناس علی الله حج البیت ولله علی الناس حج البیت ولله علی الناس حج البیت. د الله د طرف نه په مسلمانانو لازم دی چې دا به څه کوي؟ دا به حج کوي. او حدیث کې راځي ایها الناس قد فرض الله علیکم الحج فحجوا. ای انسانانو الله د باندې حج فرض کړی، حج وکوئ تاسو. لہذا حج فرض دی. او هغه څوک به کوي چې دغه طاقت څه دی؟ زاد او راحله. زاد راحله څه ته ویلی کېږي؟ زاد راحله مطلب دا چې هلته څومره وخت تېروي، 40 ورځې 50 ورځې میاشت 2 میاشتې دغه سره خوراکي. او راحله مطلب دا د ټیکټ پیسې ورسره جاز ټیکټ اخیستی شي. نو دا به د الله تعالی دپاره حج کوي، دا به هلته ځي. حج کې 3 فرایض دی، احرام دی، وقوف د عرفې دی، طواف زیارت دی. الله تعالی دې موږ د ټولو نه حاجیان جوړ کړي. الله تعالی دې موږ ټولو مسلمانانو له د قبول شوو حجونو توفیق راکړي. حدیث کې راځي چې کله سړی حج وکړي مبرور، نو داسې چې کله راځي الله داسې د ګناه نه پاک کړی که یو من ولدته امه، لکه مور چې نوی راوړی. او الحج المبرور لیس له جزاء الا الجنه. د حج مبرور بدله هغه صرف او صرف جنت دی. چې کله یو سړی حج وکړي او دا قبول شوی نو الله تعالی له بیا جنت ورکوي. په دې اخر کې زه داسې وایم د 5 ارکان 5 یو خلاصه به ویم. دا 5 ارکان چې دي بنیادي طور باندې دا د صوفیت په ژبه کې به دا خبره وکړم چې دا 5 ارکان بنیادي طور باندې د الله رب العالمین سره د مینې اظهار دی. دا د الله سره د خپلې مینې سره اظهار دی. څوک چې په دنیا کې هم د چا سره محبت کوي او ورته څه کوي؟ اظهار ورته کوي. خو دا لا اله الا الله محمد رسول الله دا زموږ د الله سره د خپل محبت سره اظهار دی. د هغې نه پس بیا څه شی دی؟ د هغې نه پس بیا مونځ دی که نه؟ نو کله چې خپل محبوب ته موږ الله ته موږ د خپل محبت اظهار وکړو د خولې، اوس عملا اظهار به څنګه کوو؟ عملا اظهار لاس په نامه باندې ښودل، دغه منل، هغه ته سجده لګول، هغه ته په خپو کې کېناستل. نو الله تعالی خو خپې نه لري، ځکه په قرآن و سنت کې د خپو ذکر نه دی راغلی. البته د ساق ذکر راغلی دی، د هغې ځان له مختلف معنی دي. به هر تقدیر دا منځ دا مطلب دی چې موږ بیا داسې وکړو چې الله تعالی سپنا باندې ودرېږو. موږ د الله عملا تابعداري شروع کړله. 2 شو. د دې نه وروسته بیا څه دی؟ د دې نه وروسته بیا زکات ورکول دي. نو زکات دا دی چې د خپل محبوب د خوشحالولو دپاره خلک څه کوي؟ خپل جیب بیا کله او خرج کوي. د ده شوق دی چې زما محبوب زما خوراک وکړي، د ده شوق دی چې زما پیسې په ما محبوب باندې ولګي. نو د دې عملا د محبت د اظهار نه وروسته بیا موږ خپل مال په الله باندې ولې لګو؟ د الله دپاره لګو چې الله خوشحاله شي. او کله چې بیا محبوب نه خوشحالېږي په دې باندې نو خلک بیا کله کله وکړي زه بوک هړتال کوم، که ته زما سره خبرې نه کوې زما نه خوشحالېږي نو زه به خبرې نه کوم، زه به بلکل څه به کوم بوک هړتال، زه به خوراک نه کوم. دا د الله د خوشحالولو دپاره موږ څه کوو؟ موږ ځان وږی کوو.
تجویع النفس، موږ نفس ولې وږی کړو، په دې باندې الله خوشحاله نو په دې باندې محبوب خوشحاله شي. او چې کله په دې مونږ شي نو خلک بیا د محبوب په کوڅو کې منډې ترلې وهي. او دا حج د الله تعالی یو قسم د الله تعالی زموږ محبوب دی، محبوب او د الله تعالی په کور کې موږ بیا منډې ولې وهو. دا چې څنګه په دنیا کې هم سړی د چا نه خفه شي، یاره کور ته پسې لاړ شه، درشل لاړ شه، موږ د الله درشل بیا ځو. دا د الله سره محبت اظهار دی. الله رب العالمین موږ په دین باندې پوه کړي او د اسلام په حقیقت د الله تعالی موږ خبر کړي. او آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.